مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا پیغام تلویزیون دا پیشلمی خپرونه محترم و لیدونکو او کتونکو یو ځل بیا ستاسو سره په دې پروگرام کې حاضریږو. زمونږ سره به مولوی صاحب ابو حسن ذوال رحمان فاروقی صاحب موجود وي. د هغوی نه به د نظر یا زمونږ استاسې په علاقو کې چې ورته سترګې یا نظر وایي چې سترګې لګېږي یا نظر لګېږي د هغه باره کې به ترنه پوښتنې کوو او د هغه معلومات به ترې حاصلوو چې لکه دا څه حقیقت لري یا دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د دې کوم واقعات شته یا نشته، کوم الفاظ دي چې یو څوک دې ځان وساتي. نو په لومړي سر کې زه د مولوی صاحب محترم نه پوښتنه کوم چې د نظر چې خلک وایي حق دی، نو دا څه حقیقت لري دا خبره؟ د دې باره کې که لږ څرګندونه یا لږ رڼا واچوي په دې خبره باندې. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. دا ډېرې اهم موضوع ته ستاسو توجه ماشاءالله دغه شوله. حقیقت دا دی چې دا د دې معاشرې یو اهمه بیماری م ورته ووایه او یو اهم علاج هم د دې معاشرې دی موجوده. حقیقت دا دی چې په دې موجوده دور کې او بلکې د پخوا دور نه، د نبی علیه الصلاة والسلام د دور نه، د هغې نه مخکې وروستو د نظر یو بیماری پاتې شوی دی، یا دا یو ډیر غټ مرض پاتې شوی دی او د دې علاج ته د خلکو خیال نشته او د دې وجه نه خلک په مختلفو فتنو کې، په مختلفو مصیبتونو کې او خلک په مختلف پریشانو کې مبتلا شوي دي. او څنګه چې الله سبحانه وتعالی په دوایانو کې اثر ایښی دی، الله تعالی په دې نور کې اثر ایښی دی، الله سبحانه وتعالی په اور کې اثر ایښی دی، دغه شانتې الله سبحانه وتعالی په بعضې سیزونو کې لکه سحر کې الله اثر ایښی دی، جادو کې الله اثر ایښی دی، په دې خبرو کې الله اثر ایښی دی. شاعر چې کله شعر وایي په خبرو کې څنګه اثر، ځکه نبی اسلام فرمایي چې یقینا دغه دپاره چې دی بعضې کلام چې هغه د سحر مثالی داسې اثر کوي. دغه شان په دې سترګو کې الله تعالی یو اثر ایښی دی او د سترګې په چا باندې ولګي دا د حسد د وجې نه ولګي، بعضې وخت کې د مینې د وجې نه ولګي، او هغه الفاظ چې نبی علیه الصلاة والسلام هغه الفاظ ویل دي انسان هغه ونه وایي، نو یقین په انسان باندې د غلط اثر کې. ګوره نبی علیه الصلاة والسلام په ژوند کې ته وګوره، نو دا کم دا آیت چې دی الله سبحانه وتعالی چې په قرآن کې فرمایي چې یو ان یکاد الذین کفروا لیزلقونک بأبصارهم لما سمعوا الذکر وانه لمجنون. عبدالله بن عباس فرمایي چې رضی الله تعالی عنه، تا به خپلو سترګو باندې، تا به نظر کې دا خلک، دا کفار به دې نظر کې. او نبی علیه الصلاة والسلام چې کله بیمار شوی، دا یو حقیقت دی، او الله سبحانه وتعالی چې دا سورتونه نازل کړه، دا قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، په هغه کې دا دی ومن شر حاسد اذا حسد، شر د حسدګر نه چې کله حسد کوي، نو دا حسد دا نظر دی. حسدګر چې حسد کوي، نو په تا چې الله کم نعمت د بچو دی، د مال دی، د صحت دی، د سکون او د آرام دی، نو حاسد چې هغه ګوري زړه وخوري، یو ټک د باندې وکړي، د خولې ټک وکړي، د سترګو ټک وکړي، نو هغه په دې هغه باندې اثر وغورځي او د هغې نه درته شروع شي. نو دا یو لوی د دې یو لوی حقیقت دی. او دغه شانتې یو عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې العین حق لو کان شیء سابق القدر لسبقته العین. سترګې چې دي دا حق دي، سترګې لګي، او که یو شی د تقدیر نه مخکې ختمې دی د الله سبحانه وتعالی، نو سترګو به دا شی ختم کړی وي. او بیا عبدالله بن عباس رضی الله عنه په دې حدیث کې وروسته فرمایي چې کله ستاسو نه واذا استغسلتم فاغتسلوا، دا د دغه کې سلسلۃ الحدیث صحیحه کې شیخ البانی رحمه الله راوړی دی چې کله ستاسو نه طلب وشي چې اودس وکړي، نو دوی د علاج دپاره اودس کوي، انکار ته مه کوئ. نو دا ډیر لوی دغه حقیقت پاتې شوی دی. دې نه لوی څه ده چې نبی علیه السلام په خپله خپل نوسید هم کړی دی، نبی علیه الصلاة والسلام خپل ځان ته هم کړی دی، نبی علیه الصلاة والسلام دمونو حکم کړی دی. حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي، مشهور حدیث دی، کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یأمرنی ان استرقی من العین. د مسلم او د ترمذی حدیث دی چې نبی علیه الصلاة والسلام به ما ته حکم کاو چې زه د سترګو نه دم کوم، د نظر دم کومه، نظر چې ولګي د هغې دم کوم، په ځان باندې دم ومه. نو دا ډېر لوی حقیقت دی، نبی اسلام داسې احادیث پکې راغلی. ډېره ښه ده مولوی صاحب محترم، تاسو خو د سترګو یا د نظر چې کوم فتو هغه خو بیان کړو،
دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم داسې کوم واقعات مخې ته راغلي؟ داسې خو ډېر واقعات دي، خو یو مشهوره واقعه چې ده هغه سهل بن حنیف رضی الله تعالی عنه، د هغه یو واقعه ده چې نبی علیه الصلاة والسلام د مکې نه روان شو، مدینې نه روان شو، مکې مکرمې ته تلو په سفر. نو تاسو ته خپله اندازه ده، الله سبحانه وتعالی دې زموږ د کتونکي چې څونه هم دي ټول دي الله تعالی د مدینې په سفر باندې دي، او د الله نصیب کړي د مدینې سفر او د مکې سفر او دا بدر او دا احد او خیبر او دا ټول علاقې دي ویني. او الله دې په موږ هم بار بار ویلي دی کې نبی علیه الصلاة والسلام چې د مدینې منورې نه روان شو مکې ته تلو، قافله وغټه او پخوا زمانه کې به داسې وجه تاسو ته اندازه ده چې قافله به تله نو غټ انتظامات به و، د پړاو ځای به معلومه چې هلته به خوراک کوو، هلته به آرام کوو، خپل لکه څنګه چې نن سبا خاص ځایونه دي چې لکه کم ځای کې بهورو ملکنډ نه چې واړو روټۍ به خورو، او چې کله اسلام آباد ځو پلاني ځای کې به ودرېږو، سوات ته ځو پلاني ځای کې به ودرېږو، دیر ته ځو پلاني ځای کې به ودرېږو، لکه چې موږ کابل ته ځو نو پلاني ځای کې به سټاپ کوو، او کنړ ته ځو پلاني ځای دا مختلف سټاپونه خلکو د ځوټلې معلومه دقه شان دي. نبی علیه السلام په وخت کې هم ځایونه معلوم و. نبی علیه السلام د مدینې نه مکې ته روان شو، نو کم جحفه چې کم مقام دی، جحفه د دې یمبول بحر سره نږدې راځي او میقات هم دی جحفه کې، هلته یو ځای دی په هغې کې خرار د غزګي نوم دی. نبی علیه السلام پړا واچو، خیمې ولګېدې، صحابه پړا واچو، پخلی مخلی تیارېدل شروع شو. سهل بن حنیف رضی الله تعالی عنه غسل کاو لمبلې، نو عامر بن ربیع رضی الله تعالی عنه هغه وکتل چې وی کتل ورته، نو دا سهل بن حنیف رضی الله تعالی عنه داسې ښایستم و او باډیدارم و، باډیم ښایسته و، د رنګ ډېر ښایسته و. نو د عامر بن ربیع رضی الله تعالی عنه وفرمایل وی کتل داسې، ویل ما داسې ښایسته څرمن او داسې صحتمند انسان نه و لیدلی. نو سهل بن حنیف رضی الله تعالی عنه چې دی را پرېوتو، را وغورځېدو. نو صحابه ورغله نبی علیه السلام له، ویل یا رسول الله هل لک من سهل، تا ته د سهل باره کې څه معلومات شته؟ چل ویل لا. ولې؟ ویل چې هغه خو را وغورځېد و، ما یرفع راسه، سر نه اوچتی، را پرېوتو لکه. نبی علیه السلام فرمایل چې هل تتهمون به من احد، تاسو په چا باندې څه شک کوئ؟ نو هغوی وفرمایل چې نظر به عامر بن ربیع، عامر بن ربیع هغې باندې سترګې ولګولې. نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې هغوی غواړه، چې هغوی غوښتو، ویل الا ما یقتل احدکم اخاه، تاسو خپل ورور ولې وژنئ؟ وی تا چې کله هغه وکتو داسې و، نو تا ورته بارک الله ونه ویله، بارک الله دې ورته ونه ویله. نبی علیه السلام هغه ته حکم وکړ، ورشه اودس وکړه، اودس وکړه او داخل د لنګ داخل ایزار، مطلب د خپل د پتانان یا د پنډۍ دم وینځه او چارندان مو کړه، څنګه چې موږ اودس کوو دا اودس وکړه. او صحابه ته فرمایي دا اودس اوبه په لوښ کې جمع کړي، په لوښ کې اوبه جمع کړي او دی په دې سهل باندې ورواچولې، بس د یک دم را پاسېدو ښه شو. د دې وجې نه عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې سترګې حق دي، خو که څوک ستاسو نه د غسل طلب وکړي، او کس تاسو ته ووایي چې وایي زه ستغسلتم، تاسو نه طلب د غسل وشي چې اودس وکړه، نو فاغتسل اودس کوئ، بیا انکار مه کوئ، چا سترګې ولګي انکار ترې مه کوئ. نو دا یو لوی حقیقت دی. سید مریس محترم، تاسو خو بیا یو واقعه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وخت یا د صحابه کرامو ذکر کړه، همدارنګه د جاهلیت قصې خو ډېرې مشهورې دي، چې لکه یو کس ته به یې لوښی ورکړو چې د پرنکي وخروان دی، ولاړ شه غوښه ترې راوړه خپل غلام ته، نو دی به دې ځای نه د عین یا د نظر را د غور باندې وکړو، رښتیا همدغسې به بیرګېدو، ځکه معلوم خلک کې وو، لکه څنګه چې قیافین معلوم و چې لکه هغه به قیافت کوو، همدارنګه د سترګو د نظر وړ خلک هم معلوم و، یا چې لکه پلانکۍ قوم یا پلانکۍ ډره کې دا خلک ډېر دي، یا پلانکۍ سړی مشهور دی په دې باندې. مولوی صاحب محترم، تاسو یو څه اندازه ذکر هم د علاج وکړو، چې لکه دې بیا علاج څه دی، کله مزید معلومات په دې کې راکړئ چې لکه نظر ولګېږي دغه علاج به څنګه کېدلی شي؟ محترم احسان صاحب، حقیقت دا دی چې څونه ما د دې مطالعه کړله، او څونه زما په دې علم کې څه دي، او د علما او د غټ غټې فتاوی مې پسې کتلي دي، د پاکستان د غټ علما او د هندوستان د غټ علما او د سعودي عرب د غټ علما او لوی لوی علما، او هغوی په هره په دې فتاوو کې او په دې علاجونو کې دي غټ غټ ماهرین موجود دي، هر یو دا لیکلي، دا یو حقیقت دی، هر ځای موندې کېږي او هر ځای کې داشته، او دین سترګو نه انکار نشته. دینه بعضی ډاکټران صاحبان شو، یا بعضی د سپاخه معاهدین ملګری شو، چې عقیده بالکل په توحید کامله ده، د حقیقت دی چې یقین په الله سبحانه و تعالی پکار دی او یرم د الله نه پکار ده، خو بعضی سونکو الله سر غورځولی، نو چې د هغې هغه علاج سړی په هغه طریقه ونه کړي چې کومه طریقه باندې نبی علیه الصلاة والسلام علاج کړی دی، نو هغه بیا سړی په شرکیاتو کې مبتلا شي، بدعاتو کې مبتلا شي. دا خلک ښه
نبی علیہ السلام څنګه فرمایي سړی به سحر شي مسلمان به ماخام کافر به شي ماخام مسلمان سحر کافر شي په دغه وجه نه مجبورې به راشي او د مجبورو د وجه نه به غته د نبی علیہ السلام سنت طریقې نه معلوم هغه په شیطانانو پسې ورپسې کیږي او دسې بدعاتو پسې دسې په اعمالو پسې چې هغه کې به اسلام هغه ته اجازه نه ورکوي یو زنانه ده اسماء بنت عمیس رضی الله تعالی عنها دا د جعفر رضی الله تعالی عنها انه خزه ده اسماء بنت عمیس رضی الله تعالی عنها چې دغه کونډه پاتې شوه نو بکر صدیق رضی الله عنه په نکاح واغسته او د جعفر نه دغه اولاد وو د بکر صدیق رضی الله عنه یو قسم له پرکټي وغه یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام ته اسماء بنت عمیس رضی الله تعالی عنها راله او نبی علیه السلام ته وفرمایل چې یا رسول الله یا الله رسوله دغه اولاد چې دی د جعفر بچی چې دي په هغوی باندې نظر لګي او زه هغه باندې افاسترقیهم زه هغوی په چا باندې دمومه یا په خپلې دموم که نه دموم نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې او دموې فانه لو کان شیء سابق القدر لسبقت العین که یو شی د تقدیر نه مخکې دغه کیدی نو سترګو به ختم کړی نبی اسلام خپل فرمان دی ختم شوی به وی نو اسماء بنت عمیس رضی الله تعالی عنها چې دی هغه د نبی علیه السلام نه اجازه طلب کړې دم اوس دغه دم څه دی لکه عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی علیه الصلاه والسلام به چې کله بسترې له راغې او د کېدو به دا مشهور حدیث دی چې سورة الفاتحه به یې ویله آیت الکرسی به یې ویله لاسونه به یې نیولي وو او د آخري درې سورتونه به یې ویله په دې به هر وار به په دې چوف کاوه په لاسونه په ټول بدن به یې راښکله کم دی ته چې لاس رسېدو او هره شپه به یې دا کار کاوه یو ځل یو حدیث کې د نبی علیه الصلاه والسلام یو صحابي دی عبدالله بن خباب رضی الله تعالی عنه غالبا چې هغه د شپې وایي ماخوستن مانځه ټایم و نبی علیه الصلاة والسلام را نغلو زه ووتم چې نبی اسلام چې مانځه ټایم دی او نبی علیه الصلاة والسلام موږ له جمع راکي نو ګرځېدمه تیاره غوندې کې وه تیاره او د باران اندازه وه نبی علیه السلام مې په تیاره کې ولیدو نو ماته نبی اسلام وفرمایل چې قل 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 وایه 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 نو مال څه ویم یا رسول الله ما دې جوای قل هو الله احد ولا اعوذ برب الفلق ولا اعوذ برب الناس دا چار چا چې سار او ماخام درې درې ځلې وي یکفیه من کل شی د هر شي نه بوله کافي شي په دې صورتو کې دغه د سترګو دم دی نبی علیه الصلاة والسلام سنت عمل موږ ته ښودلی دی چې هر مانځه پسې موږ دا صورتونه یو ځل وایو او سحر او ماخام دا صورتونه انسان درې ځله وایي دا دغه شان ته نبی علیه الصلاة والسلام بخپل نسی حسن او حسین الله دې راضي شي هغوی به نبی علیه الصلاة والسلام دمول او نبی علیه السلام به دم په هغوی وایو یعنی مولوی محترم تاسې محترم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم محترم مهمو سنتونو ته اشاره وکړه چې د معوذتین اخرنی درې سنتونه دا ویل پکار دي دارنګه د مستونه دعا چې کوم راغلی دا او دیم چې دی په دې کې هم دغه دار چې ماشاءالله ویل ماشاءالله ویل سوچ بچا باندې ستا دغه شنو ماشاءالله بارک الله دا ټکی بوته ماشاءالله بارک الله دا ټکی به بده کې الله دون اثر غورځولای دي چې ماشاءالله و بارک الله دی ورته نو الله تعالی دا اثر په دې انسان باندې نه کوي او بالکل اوس موږ ستا سي په ملکونو کې یو عام غلطي ده سوشل میډیا چې کومه ده جی جی یان درنګه په دې کې کله څه کارو شي دواره و چې نن می گاډه واغسته نن می پلانکې کارو پن وځو کو د ټول د نظر دغه دی کنه کې دې شي چې ایو څوک داسې چې دغه د نظر وباندې ولګي نو په دې کې تاسو د نبی صلی الله علیه وسلم مسنونو طریقو ته اشاره وکړه غلط رواجونه هم زمونږ په ملکونو کې شته زمونږ علاقو کې شته چې لکه چا باندې نظر ولګي یا چې دغه غلط رواجونه باندې رڼا واچوي چې لکه کوم وي او یا په هغه د اصلاح کوم دغه وي کوشش کول وي چې څنګه اصلاح کړی شي که نه محترم احسان صاحب دا بعضې واقعات زموږ د دې ماحول داسې دي چې سړی بیانوي نو سړی له داسې خندا غوندې کې به ورځي او زموږ د خپل ورکوټوالې واقعات دي د خپلو کلو د دې مختلف د دې سیوډونو داسې ناشنا ناشنا کیسې دي خو کوم چې مشهور وي هغه به وکړو لکه او دا کیسې چې موږ په کلو کې کوو دا باندې کېدانو مکه دي د پخوا به جهالت دور کې موجود د مشرکانو دور کې دا شی موجود زموږ د غرونو خلک دا شی پیژني لکه څلی به وو د عربو خلکو ته ویي چې یاره دا خو لکه پخوا څلی او په خلکو په یو مړی یو ځای کې وینه توی شوه خلکو په هغې کاڼې وراچا او څه شی بعضې هسې به نه تېرېده نو دا د نبی علیه السلام د دور نه مخکې خبره وه هغه سړي چې هغې ته مچ ور واچاو او هغه الله جهنم ته بوتلو او بل کس د مچ د اچولو نه انکار وکړو په څلي باندې نو الله جنت ته بوتلو نو دا شینه زموږ په دې علاقو کې اوس پورې موجود وو په دې غرونو کې سیډونو کې چېرته به وینه توی شوه خلکو په هغې باندې یو کاڼي ماڼې کېښود څوک په لاره تېرو سی په ورچول او خدا بیا عقیده وه چې تش تېر شم نو بس بیا به راته سزا میلاویږي او دا به راته تکلیف رسوي دغسې جبري واجونه زموږ موجود اوسه پورې چې لکه دا ماشومان چې داسې ګزي راګرځي سبق نه به راغله سکول نه کالج نه مدرسې نه کارو دوکان نه به زوی راغی مور به لاره جارو کوله
کوڅه به جارو کوله ور مخه به جارو کوله هغه ګند به راوغسته جارو کړي هغه به تلوګه کاو چې دا لوګه کده نظر شوي دی میتیاز به راوغسته د انسان میتیاز به د مال معنی به دغه کولې چې دا نظر شوي دی لوګه به کاو د چړلونه د قشې خلک نظر خلک مختلف زی پلانې زی کتابیز کیږي پلانی بابا لاړ شي پلانی بابا پلانی مال غدغه کوي وسټي پلانې تیل بزان ولا کوي هغه د بل چې د لوګي موکه کوي دا خو بیا هم یو عمل له بدعت د مشرکانه عمل له خو چې د بابا لاړ شو پلانې بابا د لاړ دا چې هغه کوي هغه د خو شریک شو سړی مشرک شو پی یعنی دونه غلط دغه د خلکو خلک مجبورې ځانه مجبور شي زوی نظر شي او حقیقت دا دی څنګه نبی اسلام فرمایل چې دا کده تقدیر نه مخکې څوک دغه کېده نو سترګو به تباه کړی دا زه خدا غنمه زه خپل د څونه سپیټالونو کې د خلک پراته دي او د څونه د خلکو کاروبارونه خرابېږي د څونه د سترګو د لاسرسي او وجه څه ده خلک خپل ځان نه دمای خلک د مسنون اذکار او سر ماخام خیال نه ساتي کوم مذکور مسنون اعمال دي نبی اسلام کړی دي مانزه بس اذکار مونږ چې مونږ کو یکدم پاسو او یکدم زموږ دا کوشش نه کو چې نبی علی اسلام په منځونو بس اذکار کړی دي نبی علی اسلام سحر ذکر کړي ماخام ذکر کړي دي نبی علی صلوات و سلام د مختلفو دعاګانې ویلې دي د دې مونږ خیال نه ساتو دا څونه غلط رواج دي ته ویني الکه دغه کافر جو سم گاډي واغستو الکه د زوی خو دې سي الکه خو ماشا الله وای غنه خو دې غریب پدی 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 کافر جو پدی ها ما دي خو غل تبا کو غرق دي کو او دا ټګه سو کوی غنه استا خو دې شواز دي شي او دا خو دې سي کور دی او دا فصل خو دې سي وشو چی الکه استاد وای او الکه استاد ټوپک او دا کنه د مختلف دغه بیانې زما په ټګه ټک ته شي زم سړی تبا کو او د سې انسان د پاره چې دی ماشا الله ونه وي حقیقت دی سړی څه په دې عرب ملکونو کې تا دا کړي په دې سعودي عرب په ټول خلیجی ملکونو کې زموږ خلک کار الته کوي چې الته ماشا الله ونه وي د سو د سړی ماشوم ته کار ته کور ته چې دغه دی بوکو کنه سونه خسته کور دی جوړ کو څنګه او ماشا الله ونه په دښمنۍ سره کوي او په زور د باندې ماشا الله والله ګل ماشا الله ګل ماشا الله وي ماشا الله وي ماشا الله وایا او دا حقیقت دی چې دا دونه غلط رواج دی چې چاته وي ماشا الله ځانو ته بد ښکاری هغه خو سنت عمل لري او ماشا الله بارک الله ماشا الله وایا بارک استا به څه میږي او غدا الله سبحانه وتعالى دا هر دغه نه چې دین وغه الله تعالی دغه نه بچ کی او دا خلک دا اعمال پری دي نو دا سړي دا می تیغ بندي تړل دا می پلانې تعویز تړلې دا می پلانې دا ټول شرکیه د تعویزونو کې د زی خسته خسته خلک خلک یقین کوي دا خو عالم دی او دا خو ډیر نیک سړی دا ډیر پرهیزګار او هغه چې تو ګورې هغه دغه کې هغه شرکیه الفاظ او غند بالا لیکلي آیتونه پکې نه دعاګانې پکې نه سیریل انسیلی کې کرخی راکاږي څه اخو یا هو هو ګړې وړې ویلې کې دا ټول شرکی او سحری الفاظ دي په دې خلکو تباہي وشي دا څونه غلط رواج دی تباہي غلط رواج دی د جملې نه یو دی ځینې خلک ګړه ته هغه تورې غوندې ټوټې واچوي ګاړو ته چپړې چپل او چې تپوس ته وکړي د نظر او د دغه د وجنې کړي په کور باندې توره جنډه ودرئ مختلف تورې تورې جنډې په کور باندې خکر په کور باندې مخ ته خکر ولګي اډوکي ولګي دا دا عجیبه عجیبه رواجونه دي دا ټول غلط رواجونه دي په کار ته په ځای کوم مسنون دعاګانې چې تاسو خو درې د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه ده هغه د خلک توجه کوي زموږ د پروګرام وخت او یا ټیم ډېر کم دی مورئیس محترم او ورنه کنه د عین حسد او همدارنګه د نظر لګیدلو د موضوع خو ډېره پراخه اوږده موضوع ده نو په دې ځای باندې موږ د دې نظرونو لیدونکو اجازه غواړو خو مخکې دې نه چې اجازه غواړو مورئیس محترم تاسې د سحر یا د پیشنمی د پروګرام لیدونکو ته همدارنګه د پیغام تلویزیون عموما ټول لیدونکو ته کوم خاص پیغام لرئ هغه محترم شیخ احسان الله صاحب دا دونه بهترینه موقع ده او دا دونه بهترین چینل الله سبحانه وتعالى چې زموږ د پښتنو ورونو ته ورکړی دی ځکه چې زخپله او تاسو هر مسلمان چې زړه کې لږ ډیر ایمان امي هغه دا غواړي چې زما بچی زما لور زما خور زما ښځه زما مور بیا شي ته ونه ګوري او داسې ښایسته چینل خلکو له الله ورکړی دی د دې خورول د دې چینل د دې دعوت خلکو له ورکول دا چینل لکه کوم ځای کې ټي وي خلکو لګولي هغې په ځای چې دا چینل خلک لګي نو څونه ښایسته خبرې به خلکو ته میلاویږي څونه خلک به د ښو خبرونه خبرېږي محترم شیخ احسان الله صاحب زه خو دې خلکو ته وایم چې الله سبحانه وتعالی زمونږ خالق دی او زمونږ رب دی او په موږ ډېر مهربانه دی او الله سبحانه وتعالی چې په کوم شي کې اثر زمونږ لپاره په زهرو کې الله اثر غورځولی په سحر کې الله اثر غورځولی په جادو کې الله اثر غورځولی په نظر کې اقصی الله علاج هم رالېږلی دی نو په کار ده چې موږ د دې طلب کوو د علماو نه زده کوو د حدیثو زده کولو کوو او نن سبا خو دونه اسانه شوې ده دونه اسانه شوې ده چې ته چې په دې نیټ کې او دغه کې هم دغه راړی کنه کوم موضوع ورکې
مالا پاره کې د دنیا احادیث موجود دي خو صرف لګې معلومات او تحقیق پکاري د حدیث ضعیف خو نه دي موضوعي خو نه دي چا منګړت وزانه نه دي جوړ کړي دي لیک تحقیق پکار دي نور بهترین علاجونه پکې دي دې ته توجه وګوره نبی علیه الصلاۃ والسلام د مختصره خبره کومه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته مشهوره واقع ده چې د مکی مشرکینو مدینې خلکو ته جواب ولیکو چې نبی علیه اسلام ځانته نبی وي موږ ته څه طریقه وایي صحیح وایي که دروغ وایي که رښتیا وایي د مدینې منورې اهل کتاب ورته وویل تاسو درې تپوسونه وکړئ یو تپوس ته وکړئ چې روح څه حقیقت دی یو تپوس ته وکړئ چې پخوا ځوانان ورک شوي سابقه د هغوی څه حقیقت دی یو سړی په ټوله دنیا کې ګرځېدلی و د هغې نوم ذی القرنین د هغې څه حقیقت دی که ده فوراً جواب درکړو دا به نبی نه وي او که بالکل جواب نه بیا به د الله رسول نه وي که فوراً جواب درکړو خو بس پیریان او جنات او سیر به سره وي حل به ورته وایي او که بالکل جواب در نه کړو بیا به هم رسول نه وي پته او غلی شو بیا څه وخت وروسته جواب د الله رسول به وي دی وراله دا ټول مشرکین راجم شو نبی علیہ السلام نے تپوس مشهور واقعہ دا تپوس ته نبی علیہ السلام فرمای ثواب جواب درکم او الله ته ان شاء الله يرکو تعلیمن زمون د تعلیم د پاره زمون د تربیت د پاره سحر شو بل ورځ شو بل ورځ شو بازی روایتو کې راځي 15 ورځ یو بازی سلوی خرځي پیته نبی علیہ السلام سخت پریشان شو چې وه نه او مشهور شو مکه کې دا الله نبی زکه نه دي چې موږ ته خو غدم د مدینه علماء ویلی او انت يهود واغزه يهود او د تورات او د انجیل عالمانو او ورته ویلی آخر کې به نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې الله سبحانه وتعالى سورۃ الکهف نازل کو او باقي دا ټول واقع او باقي الله وتعالى سوي ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله ويا ان دا ونه چې دا کار به سبا کوم بلکې ان شاء الله به یو ان شاء الله وړو کې غونډه کې لفظ دی یو ان شاء الله او څونه خپل محبوب ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام غونډه کې انسان چې دا الله سبحانه وتعالى نه رسته به مخلوق کې اوله مرتبه دا غدا اخر باندې دونه موږ تاسو سوي چې موږ ماشاء الله نه وایو موږ الحمدلله نه وایو منگا بارک اللہ نوایو منگا غم تکلیف پریشانی رش انا للہ و انا الیہ راجعون و نوایو او منگا دا ونو ولا حول ولا قوت پیو شمانی دیو تعجب ستاراشی نبی اسلام فرمائی چی اللہ سبحانه وتعالی دا سرین راضی کی گی خوشحالی گی چی اگر پا ہر کار کی الحمدللہ وی چی مڑی خلقو چی خلقو کی الحمدللہ نو زدی ناظرین تو ایما خوگو زما خویان دو زما ورونو پا ہر وقت کی الحمدللہ سوک تا پوز کئی چې خوري څنګه دې پلانې کار څنګه الحمدلله اول الحمدلله رستو فریاد مکوي چې بس دسی شو دا خو دسی شو دا خو تبا شو غرق شو نه الحمدلله خیو کډیرم پریشان الحمدلله کور دې وره غستي الحمدلله دا الله شپدي حال الله شکر دې الحمدلله ځان ټټ کست قتل پکار دي چې ځان الله نه سي بالکل بالکل فارشي باندې معمولی تکلیف مې راش معمولی ان لله و ان الیه راجعون معمولی غونډه کې د قشان دي انسان څوک ماشاءالله ماشاءالله هر څوک ني ماشاءالله دښمن دي ویني کړه ته ماشاءالله وایي چې پس ترګو یو شی خوګ ولګي کم از کم هغه ته خو نقصان نه راځي. ها بالکل ډیره ښه موضوع ده. الله تعالی تاسو ته در کې زمنګ د پروګرام هغه په دې باندې ختميږي. نو د پښتمی خبرونې محترم اوریدونکو او کتونکو ستاسو نه مونږ په دې باندې اجازه غواړو. زمنګ سره مولوی صاحب زو رحمان فاروق موجود و. د سترګو او نظر بره کې راته مهم مهم خبرې وکړې. الله رب العالمین دې وکړي چې کوم څه مونږ په دې پروګرام کې یاد کړي هغه په خپله عملي زندګۍ کې تطبیق کړو. وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اوچا مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک.